څوارلس اتلانو د یوې پټې ناستې لپاره په سپوږمۍ کې سره ولیدل. څوارلس اتلان دي، د هغوی څخه درې تنه یې په پټه بد خلک وه. درې تنه په پټه بد خلک وه، نو وښیاست چې ټول څو رښتینی اتلان وه. غواړو د رښتینی اتلانو شمیر پیدا کړو. زه ستاسې څخه غواړم چې ویډیو ودروئ او خپله یې حل کړئ. راځئ په ګډه یې حل کړو. د ټولو اتلانو شمیر چې په سپوږمۍ کې سره ولیدل څوارلس دی. څوارلس لیکو، کرښه به ترې راتاو کړو. د هغوی څخه درې تنه یې په پټه بد خلک وه. درې تنه بد خلک وه، او غواړو د رښتینی اتلانو شمیر پیدا کړو. د پوښتنې په نښې سره به یې وښیو. داسې لیکلی سو چې درې جمع د پوښتنې نښه مساوي دي په څوارلس سره، یعنی د بدو خلکو شمیر جمع د رښتینی اتلانو شمیر مساوي دی د ټولو اتلانو شمیر سره چې په سپوږمۍ کې سره ولیدل. نو داسې لیکلی سو چې څوارلس منفي درې مساوي کېږي د پوښتنې نښې سره. د پوښتنې نښه یعنی د ټولو اتلانو د شمیر څخه که د بدو خلکو شمیر کم کړو، د رښتینی اتلانو شمیر به په لاس راکړي. نو څوارلس منفي درې داسې حلولی سو چې څوارلس منفي یو دیارلس کېږي، څوارلس منفي دوه دولس کېږي، نو څوارلس منفي درې به یوولس سي، چې یوولس مساوي کېږي د پوښتنې نښې سره، یا د پوښتنې نښه مساوي کېږي یوولس سره، چې د رښتینیو اتلانو شمیر دی، یعنی رښتینیو اتلانو شمیر یوولس و. راځئ یوه پوښتنه بله حل کړو. وایي موږ په اوبو کې ځینې د اوبو حیوانات ولیدل. د هغوی څخه نه یې خپل بدن باندې سپینې کرښې درلودې، نه یې خپل بدن باندې سپینې کرښې لري، او پنځو یې خپل بدن باندې تور ټکي درلودل. پنځو یې تور ټکي درلودل. نو وښیاست چې ټول څو حیوانات په اوبو کې شته. د ټولو حیواناتو شمیر هم پکار دی. راځئ د ټولو حیواناتو شمیر به د پوښتنې نښې سره وښیو. کرښه به ترې راتاو کړو. او حیواناتو یې خپل بدن باندې سپینې کرښې درلودې، او پنځو حیواناتو یې خپل بدن باندې تور ټکي درلودل. نو د ټولو حیواناتو د شمیر د پیدا کولو لپاره باید نه د پنځه سره جمع کړو، چې داسې لیکلی سو نه جمع پنځه. پنځه به هم ولیکو، مساوي کېږي د پوښتنې نښې سره. نه جمع پنځه تاسې پوهیږئ چې څو کېږي. که نه پوهیږئ داسې یې وشمیرئ: نه جمع یو لس کېږي، نه جمع دوه یوولس کېږي، نه جمع درې دولس کېږي، نه جمع څلور دیارلس کېږي، نو نه جمع پنځه به څوارلس سي. څوارلس مساوي کېږي د پوښتنې نښې سره، یا د پوښتنې نښه مساوي کېږي څوارلس سره، یعنی د ټولو حیواناتو شمیر مو څوارلس دی.